زمان دخوگ اسلام عزتمند و مشران و کشران و دوستان و رونو اللہ رب العالمین پا قرآن عظیم و شان کے مومنان و تچکم کسان مسلمانان دی اغویت پا یو عجیبا او پا یو دیر کل انداز باندی یو یاد دہانی کئی سوی و تو یا ایها الذین آمنوا اے چچا ایمان روڑی دی او چا دا کلمہ ویلی دا چا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ او دا ایمان پا دق عظیم نعمت باندے سرفراز دی دق تعلاوی اتق اللہ زمان او یری گے دا یرا پا دی خپل زلکی زمان دا یرا پیدا کے او دق تقوی دا کامیابی لوی سیز دے قسم دے انسان وی چیز دی دنیا کم کامیابی موخرت کے دا دی دا پارا دا طول و نخکل و مزیدہ للارا غدا تقوی دا تقوی ستا وی نو تقوی بانی خو خیر منگ دیر بیانونا مخیم کلی دی بیا با مکو پختو کی او پا پارسے کی وطوی پرہیزگاری پرہیزگاری سا مطلب چی دا کم سیز را تا اللہ حکم کلی دی آگا کواو چی دا کم نیمانی کلی زان تے ساتا دقی تاوی تقوی پرہیزگاری دا اللہ وی زان کے راولا او فیدال علا دا خبرم ورا چی چا زان کے تقوی راوستا دا دب دنیا مخشتوی و آخرت مخشتوی دنیا کی با اللہ وی زدہ آغی زین دل کامیابی ورکم چی دا دپا وہم و گمان کی بمنی نو تقوی دیر خلی صفت تی اللہ دی منگو تاس کراولی اس دا تقوی دا صفت پرازی سنگا نو دی آیات کی اللہ منتا دیر خلی و مزیدار طریقہ خولی دا دیر اعلا طریقے خولی دا دیر آسان طریقے خولی دا چی دا تقوی پر ازگاری دا اللہ دا یرا دا بسنگ رازی نو بس نورستا سکار مشتا بس تکین او صرف یو سوچ دے ذہن کے راولا یو فکر راولا یو حب گلے جسے پا دق فکر با اللہ تعالی تقوی در کی دا فکر سشی دی دا سوچ سشی دی چی دا اللہ منتا حکم کی اللہ وی اتق اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد بس دا یو سوچ دی ذہن کے راولا چی یو سبا را روان دی یو رز روان دا پما چی اگا دا مرگ رز دا ادا زنکدن دا اگا بیا با ما قبر کی دی بیا زما قبر کی زندگی دا بیا زما دا قبر نپاسی دل دی بیا دا حشر پا میدان کی ادری دل دی او بیا بزما اللہ رب العالمین دا کامیابی و دا ناکامی پیسلی روز مقرر کلی دا دا پا مارا روان دا اللہ وی دا قصوچ پا ذلک راولا چی دا با حالی پا مارا روانی دی والتنظر نفس ما قدمت لغد ما دا دی سبا دا پار سکلی ما دا دی قبر دا پار سکلی ما دا دی زنکدن دا پار سکلی ما دا دی قبر نا دا پاسی دو پا وقت کی چیز پاسم و سکے پی دا دی دا پار ما سکلی ما دا اللہ رب العالمین پا دربار کی دا ادری دو دا پار سکلی پا ما چکل فیصلہ کی گی فریق فی الجنت و فریق فی السعیر یو ڈل با دا جنتیانو باوی بل با دا جہنمیانو دا پری زبا پا جنت والا کی رازم او کزبا دا جہنم والا کی رازم اللہ وی دا سوچ لگزان کی راوالا بس تقوی بتا کی راج والتنظر نفسو ما قدمت لگت ما دا دی سبا دا پارا سکری واتق اللہ اللہ دوبارہ بیاوی گورے دے ما میلک سوچ اوکا دا سوچ تالا پا کار دے ان اللہ خبیرم بے ما تعملون اللہ ویز استاد آر عملنا خبردارے نظام عزت من درونو دا سباب پا منگو تاسو طولو را روان دے
او هغه سبا د څه شي دی؟ هغه مرګ دی. مرګ به هر چا نه راځي، او د مرګ نه خلاصي ګورې د چا نشته. دا الله اټل فیصله کړې ده، یعنی بالکل هغه اخیرې فیصله ده الله دا چې مرګ به تاله یو ځل خامخا راولم، تا به پناه کوم. او اسد جان دا قرآن شریف زمونږ استاسو د هدایت لپاره الله را لېږلې دی، او د رهنمایې او د کامیابۍ یو لوی کتاب دی قرآن شریف کې. الله رب العالمین د دې مرګ چې دا پتا به راځي په یو مختلف اندازونو الله بیان کړی دی. هر ځای کې بلبل شانې بیان کړی دی. لکه اسې مثال په طور دته وایم، یو ځای کې الله وی کل نفس، دا خو ټولو ته یاد دی، کل نفس ذائقۃ الموت شاباس، هر یو نفس ته د مرگ دا ذائقه او دا سکه دا خامخا ده، دا به کوي. یو ځای کې الله دا وی، بل ځای کې الله وی اینما تکونو یدرککم الموت، فاروق نشتا، اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. اینما تکونو اے چتکم زیکی یدرککم الموت، دا مرگ بتا رہنی سی، دا مرگ بتا سر ملاوی گی. بل زی اللہ داوی، بل زی اللہ داوی اے وجاعت سکرت الموت بالحق ذلك ما كنت تحيد، دا مرگ دا سخت ربان دی گوری خام خاد دا برازی. بل زی اللہ وی سا جیبا جیبا اندازو ندی کنا، بل زی اللہ وی قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم، قل وتو ايد ادوال وجان سردارا ان الموت الذي ددي كم مرغ نچتمن ديوي ددي كم مرغ نچترواني كنا تفرون منه دي سر بيوزل خامخا ملاويگي فانه ملاقيكم، نتا چتمن ديوي كنا د سر بيوزل ستا ملاقات هيگي، کو ستا خوخه ده او کو نه ده خوخه، کو ته ډیر لوی سړی یې الله وی بچ کېدی رانه نشي، کو ته ډیر حسن دار یې مرګ برلې یو ځل الله وی راولم په حسن هم رانه نشي خلاصېدی. په مخ د کائنات کې د ټولو نه حسین ترین بنده یوسف علیه السلام مرګ ولا راغی، په بادشاهتوب هم رانه نشي بچ کېدی چې ستب وی زه بی بادشاه یم او زما دمت دلان دی دا ټول بادشاہی دا ملک تی. اللہ وی تب اس بادشاہی دا سی او بادشاہ تیر شوی دی پا مقدس مکی چی داغ پا انسانانو نا پا پیریانو ام حکومتو، پا پرندو ام حکومتو، پا جرندو ام حکومتو، پا درندو ام حکومتو، پا حیوانات ام حکومتو، پا ہوا ام حکومتو، او پدی میگو او حشرات الارض حکومتو. حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام چی داغا سی باچی ہے وہاں گل جی سے اللہ وی اللہ تے سوال کو وی ملک لا ینبغی لی احد من بعدی، خدای باچی غوالم خو پا مخد کائنات کی دا سی باچی را کا چی ندی چالا مخ کی ورکلیو نبی چالا پس دینا ورکلیو باچا شو ورکلیو والا اللہ خو چه مرگ ولا راغه مرگ مرگ نا اللہ وی زتیک تا تدر طول جهان باچهی می ده لپا عرص در کلا خو گواردار تا زده سنه وی مونر تا ده بیده بی پا لپس بانده ویم خو چونکه ده قرآن ده پیسله ده قرآن ده سیوی دیدون ذکره تا ویم ده سلیمان علیه السلام نا اللہ رب العالمین چه مرگ راوست و سیت اصد واقشتا نو پا ولاله تساقشتا ولالو سایتی اگشتی دا او یو کال ولالو اللہ وی مرگ براولا او زوی ملے کو موسیٰ علیہ السلام دید پیغمبرانو خبرکو دیر بی خلق تی او کو سلیمان علیہ السلام دید او کو عیسیٰ علیہ السلام دید او کو ابراہیم علیہ السلام دید او کو لوی لوی پیغمبران او کو حسن دید یوسف علیہ السلام حسن یوسف دمع عیسیٰ ید بیدا داری آنچ خوبان ہم دارنگی تو تنہا داری کو حسن دیو کو
یاد بیدا دی او کو ملی جم دی کول دی او کو با چیدا اللہ وی د دی طول پیغمبرانو صفات میں پا جناب محمد رسول اللہ کے چھو آغا چھ دا غا دا مخا اللہ دا کائنات پیدا کلی دی رسول اللہ مبارک تم مار گرا دی دار تا دی پوری خبر کم چھو گوری دا خبر یقینی دا دا بر نرازی انکا میتون و انہم میتون افا امتا فهم الخالدون تب دا دنیا نزی و دا نور خلق پرا نپاتی گی نظام دا خبر مقصد دا دیرونو چه مرگ با یوزل خام خارازی دا مرگ نخلاصی نشتا زدن دا دنیا دا عارضی دا بی وفا دا نمگل دا ختمی دون که دا دی پا مقابله که یو بل جهان دی چه اغا خیرت دی اغا دائمی دا اغا دائمی دا دا عارضی دا اغا دائمی دا دا بی وفا دا اغا وفادار دا دا نیمگل دا اغا پورا دا دا ختمی دن که دا اغا نختمی دن که دا بل تؤثرون الحیات الدنیا خیر و ابقا اغا نختمی دن که دا ندق سوچ اللہ رب العالمین من توی چیز دنیا نخو با یوزل تزی خوال تنظر نفس ما قدمت لغد دا دق سبا دا پارا دی سچل کلی دی سوچ تی کلی دی سفکر دی کلی دی سزہن کے دی راوست دی چیز با یوزل زمان زنکدن را روانی مارتا پا زنکدن دی تو رجمو کے بیان کلی دی چیز سمر سخت حالت دی اگر دا پیغمبران و اگر دا نیکان و خلق و آہ کیفیت چی میرا تا بیان کلی دا پخپل زی خوز قسم دے وحب اللہ جی سیب چکل دا بخاری شریف دا حدیث میں مخی تراشی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی گی او دا دنیا نروانی گی عائشہ بی بی وی دق وقی زا دا رسول اللہ مبارک دا وجود زما پا دی غیق مبارک کے دے او یو کاسا پرتا دا دا اوبو او رسول اللہ مبارک کاسا کلا سک دی او سوئی الا ان للموت سکرات عائشی بی بی وورا الا ان للموت سکرات یا اللہ مرگ لڑی ری سختے دی زنکدن لڑی ری سختے دی زنکدن دیر سختے پر رسول اللہ مبارک سخت نو امت تا پارا دا خبر رکھئی چھ زن کدن گوارے دیر سخت دے نو یو سباب پا منگا اتاسو دا دق زن کدن را روا دے دا بوی سخت و جاعت سکرت الموتی زل حق دے اللہوی دا مرگ دا سختی گوارے دا حق دا دا زن کدن حق دے دا بوی نو یو دا مرگ سختی دویم نمبر بیا قبر نو پا قبر اماتا دا دیر خبری کلی دی او یو زن لے موضوع دا او زویم کو یو سل جمعی پہ زبیانو کم نو دا با کمی چھ دا قبر سحالات دیا سحالات بیا دا قبر بیا دا قبر نا پاسی دل ساسان خبرنا دا سوالا خبرنا دا قسم پا خدی رسول اللہ مبارک فرمائی وی بازی کسان چھ دا قبر نا پاسی مخ بے دا خیمزی روی بازی کسانو مخ پا دا سپووی دا بازی کسانو مخ پا دا خرووی دا بازی کسانو مخون با دا بیزوگانی دا اللہ دربار تا پروانی خدا طول عرص پخپل زی دا قرآن شریف دق باب چکل راوالی چی دا پیسل ربانی دا جہنم اشوا نو بیا جہنم دیر خطرناک زید جہنم بیا دیر سخت زید اللہ دیتی مسلمان اساتی خو مسلمان بام دخپل و گناہونو پا وجہ بازی مسلمانان زی آیات ساتھے بازی مسلمانان بزی جہنم تا دقا ویما دا اول زان تا ویما دا تا اس تا بیان نکوم یقین پا خودیو کا چھ اول دا زان دا پارا لگی آیا چھ دا کیفیات پا منگو تا سو طول لاروانی بیا تا سو تا خبر اکوم
دا خبر اول ځان ته کوم او استاذ مخ کې زګه کوم چې دا خبره زما زندګی کې مراشي زما جون کې مراشي جهنم ډیر خطرناک ځای دی قرآن شریف کې الله وی و بئس المهاد ډیر ناکار ځای دی و بئس المصير ډیر ناکار بیچونه ده بل ځای الله وی عذاب یخزیه ډیر رسوا کوونکی عذاب دی رسوا کوونکی څنګه عذاب دی ماته وګوره جہنم اللہ رب العالمین دیر خطرناک زے پیدا کرے لے او سنگ دی زیرت لکشن کیفیت بیانوم نزیم چی دا سوچ زما ذہن کے مرا چھوستا زب ادق نیت لگی آئے قرآن شریف کے اللہ رب العالمین وی دا قیامت پورز با جہنم رول گشتی شی راب گشتی شی وائی قاری سے وجی ایوم ایزن بی جہنم جہنم برا گشتی شی سنگ برا گشتی شی نظر رسول اللہ مبارک حدیث پر آوالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی جہنم بسنگ را وستی شی نو دے جہنم تب او یا زر لگاما چولی دا رسول اللہ مبارک وی او یا زر الحمدللہ او یا زر لگاما بے اچولی زنزیرونا دا پوری بے وطا چو اس پوری سنگ دی اللہ تا پتہ لگی نو دا بے را روان کلی نو او یا زر لگاما قسم باللہ سم قسم باللہ چستا دی ذہن کے دا خبر کی نہیں دے دا پارا میں قسمو قالو چھ رسول اللہ مبارکوی ہر یو لگام با او یو ذر فرشتی نگولی او یا ذر لگام او ہر لگام با او یو ذر فرشتی نگولی نو ما ذر ورکلی دیلا دا دی او یا ذر لگامونا چھ او یا ذر فرشتو با یو لگام نگولی دا دینا سلور اربا و اتیا کرولا پرشتی جورشو دا رسول اللہ مبارکوی دا ولی سار میں دا انسان پا دی ذہن کی خبر رازی چی دا اللہ دا جہنم ولی طالبی دی او دا جہنمی ولی طالبی فرشتو لے ورکو یو فرشتی طاقت اللہ اکبر دا یو حضرت جبریل علیہ السلام وجود مبارک چھ رسول اللہ مبارک داغی کیفیت بیانی کیفیت چھ دا حضرت جبریل علیہ السلامی دو زینوں کے پخپل اصل حالت کی لیدلے دے یو ذل پا صدرت المنتحا کی او یو ذل پا مکم و کرمہ کی نو دوانا زینوں کے رسول اللہ مبارک خودی دنیا کے بے ہوششوی صدرت المنتحا کی آئی کے پس اصلی حالت کی لیدلے دے نوی چی میں اولی دا امیلی در جبری علیہ السلام نو صرف یو وزر خور کاؤ یا زر وزر وی نو دا مکی دا طول غرون دقا کلے بند کلے بیوش شو رسول اللہ مبارک حضرت جبری علیہ السلام دون او دا سلور اربا او یا اتیا کرولو بدا جہنم پرشتو دا نگلی صبر پرشتو انسانان نیادو نو دا میں قتل اسا جانا چی دا جہنم بے نیولی ولی وی نو دا جہنم با پقار وی پقار او پقار بسنگ وی قاری سے سورت ملکو آیا تکادو تمیزو من الغی کل ما القی فیها سالو خالم یعتکم نزل دی با غلمبیگی دی با پقاری نو دا دی دا پار بید اکلی اصلا چی پا مسلمان باندی ورشی با دی با گوری نا چی سوکی گیر کلن نو دا بی تلنوی دا کافر دا پارا نو دا براولی جہنم نو چی جہنم راولی نو اللہ با پیسل شروع کی نو دا جہنم بیا سنگا دے دا دی گہرائی سومرہ دا نو دا گوری رسول اللہ مبارک وی ابو حریرہ وی منگا ناسو وی دی کی یو گلازو شو صحابہ طول رسول اللہ مبارک سر ناس دے نو چی گلازو شو نوی منگ دا رسول اللہ مبارک منتوی وی تاسو دا آواز ووری دو وی منگو تی چی آو عمری دا وی راتے وی چی دا دستا آوازو وی مو اتے چی اللہ دا اللہ رسول پیگی نوی رسول اللہ مبارک راتا وی یو روایت کے او یا را گلی دو بل روایت کے او یا زرا یو روایت کے او یا کالا را گلی دو بل روایت کے او یا زرا کالا خدا گو ریاد ساتے پا دید دا تالیبان مرگری خپیگی چی پا قرآن شریف کیا پا حدیثو کے دا او یو عدد را شنو دا دا کسرت العدد دا پارا دا دیر عدد دا پارا دا استعمالی گی دا دی اگر دا عدد نیوی معلوم لیکن منگ چاہتا خبرو کو لیکن
یو زل دو زل مارتا یو شل زل نو شل زل وینی وینی خو دا شل زل دا کسرت عدد کسرت قول خبره چی ما خو تا تا بار بار او دیر زل وینی نو دا او یا لپس پا قرآن شریف کم دیر را گلی دیو پا حدیثو کم دا دین امراد کسرت تی پتے نلگی چی سمرا نو یو روایت که او یو بلکه او یا زرکالا رسول اللہ مبارک وی او یا زرکالا یا او یا کالا مخ کی یو کالی اللہ جہنم تا خطا کلیو نو او یا زرکالا یا او یا کالا پس نن جہنم بی قورا سو دو برا بغٹی اور بے سنگل اور نو صدا قرآن شریف بیان دے سب ارت زبا حدیث رو بیان کم چھ رسول اللہ مبارک وی دا دنیا دا اور چھ تا سوی نے کنا نو دا دی اور نا او یا چند بیا دا او یا خبر آرالا دا جہنم اور زیاد کی او دا دا آغ جہنم او یایم حصہ دا چھ دا تو تا یو سیکنڈ گوتا نیشنی وی دا دا غی او یایم حصہ دا چاغا یو کم او یا بسنگوی او یا کم او یا چا بلا سنگوی ندید وجه رسول اللہ مبارک وی وی اللہ دا جہنم بن کری دے قرآن شریف کم بیدا نو رسول اللہ مبارک یو زلو بی وی کو اسدا وی کو دستن دا سر دے دستن دا سر پا نظر رازی نرازی دستن دا دی سر امرزے اللہ دا جہنم دا کا داغی کی سوری دوم رو کنا نو پا مخ دا کائنات کی با نوم انسان و جنات و حیوانات پاتی نیشہ گرمین دستن دا قصر امرزے دا جہنم کو لو شو نو انسانان با پاتی نیشہ دوم را گرم او یو پا مسلم شریف دا حدیثم دے یو روایت کی سرد ابو طالب سے ابلا پس راغلی بل روایت کی نبی علیہ السلام مطلق دا کردے چی دا اور با سنگوی نو اور با دا سیوی چی دا طولو نا آسان ترین عذاب با دا آغی کسوی چی صرف دا اور سپلے بوتا واچی نو دا آغی سپلو دا وجب دا دا مازغل کدا کٹوے خود کی دوم را سخ اور او منگا بعضی وقت دا اور بل کو وہا بولا جی سیر ویخی کنا ور بلکو نو دا دی ور دا چنگاری سنگ منگو تا بسری وای کنا دا بسری دا سی توف کی نو تا سر آوالا وی دا جہنم بسری بسنگوی قاری چاہی بیوت شاہ انہا ترمی بشاری قل قصر قصر ستا ہوئی تھی مرجان بیلڈنگ تا شاہ بات انہا ترمی بشر ان شاہ القصر وی دا غیغا بسری دیوی پشان دا یو عظیم و شان بیلڈنگ بری بسری ہے انہا ترمی بشرد کل قصر کانہو جمالکن صفر یا دا سی چھ پا مکم مکرمہ کی بخانو غڑ غڑ زیل زیل نو یو بسر بے دا دی زیل اخم را یا دا یو لوی بیلڈنگ ام دا بے بسری وی بسری اللہ اکبر اللہ دے منگو تاسو ساتھی اللہ وی دکی دا پارا دے سا تیاری کرے چھ زانتے بچ کی بیا با جہنمی راولی نو جہنمی بسنگ راولی اول خوب اللہ رب العالمین جہنمی وجود سنگے کی دا وجود والے والے غٹائی با دا بولے والے غٹائی نو دے غٹ وجود تا چھ دا غور کہے نو تکلیف زیاد ہوئی کنا نو دا وجود بولے غٹ کی نو سمرا بولے غٹ کی نو نوری رتا زکی افیات نا بیانو صرف دوے رتا بیانو دو کیفیات رتا بیانو چھ دا رسول اللہ مبارک بھی نو پا مشکات مبارک کے حدیث دے وی دا یو جہنمی یو غاخ با تاسو دی اللہ مدینی منوری تبوت لے کی امین وائے اللہ مدینی منوری تبوت لے کا پا مدینہ منوری کی دا شمال علاق دا یو غر دی دا احد غر وطا وی دا احد مبارک غر دا احد غر دا سمر غر دی نو دا نہ کلومیٹر دی نہ کلومیٹر غر غر دی نہ کلومیٹر دا دی زینا شیرپاو دا شیرپاو زمان دا شیرپاو دا علاق دا علاق رتا یادو شیرپاو یعنی دا دی زین راوالا تر دا شیرپاو پوری غر دی دا دا خود دا غر عمر دا دا غدی دا خود دا غر دا عمر وردی او دا یو جہنمی یو غاق با دا خود دا غر عمر وردی بس تا سوس اندازہ لگوے دا انسان پا دی خلک سو غا خلک دی دو دیر شا نو چی دا یو انسان پا خلک دا خود دا غر عمر دو دیر شغرو نوی دا دا سر بس عمر وی دا دا اوگی بس عمر وی دا
دد د اخبی بسنګ وی او دد د نور وجود بسنګ ای بس د دینه بس تاسو خیاران خلق کې دوم رب والا الله رب العالمین وجود غټ کی الله رب العالمین وی رائے والے رائے والے او جهنم ته اوس غرزومه نو الله رب العالمین په قران شریف کې د دوی متعلق وی چې سبع زرعون زراعا پس دغه نه مخکې څنګه آیات ده سوره معارج دی کنه الله وی رائے والے او پسنزیر یو تلے خذوه فغلوه رمضان تیر شوی دی ځا خذوه فغلوه ویني سه فغلوه نو وی تلے ثم الجحیم صلوه سی پدی جهنم کې وګرځاوې ثم فی سلسله زرعها 70 ذراعا او وی تلے پسنزیر باندې نو سجانا زنجیر خو تا د سپو بم لیدلی وی او دا نور بم لیدلی وی خو خدای دې نه تدق زنجیر نه کوي دا اغه زنجیر یا وکاله با او یا غزوی دا الله وی نو الله بو وی رای والے یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواسی والاقدام پدې سپیمو کې ول زنجیر واچوي او د سماتی په ځای روبا سے او د خپل او د سر ول یو ځای کې دا الله قران کې وی سر اخفی ولا یوزیک او بیا به جهنم تا ور گزار کی یوم یدعون الی نار جهنم دعا شابت یوم یدعون الی نار جهنم دعا وی بویا زی خدا سے نہ چی لاس پہ واچے دعا پدی کو دی کو یہ بوزے دعا دی تو یہ یوم یدعون الی نار جهنم دعا وی په دیکو دیکو یې را روان کې تاسو خیال کړی دا مجرم یې کله را روان کړی دی پولیس کړه نو دا سې دیکې ولا ور کوي الله وی دقه شان دا ور قران دی قران دا رته زدا سې نیم لګیا قاری سے می دا ټول ما ته یاد دی او دا قاری سے می رته دی دا پار کی نو لوي چې ګوره دا زو قران نه لګیا په دیکو دیکو یې جهنم ته گزار کې نو را به وری نو بربند بوي نو دی وای خدای مون ته جامع واچي الله اکبر نقاری سے وایا جامی و نرولے سرابیلهم من قطران جامی والے ادور شیرولے والا نو قرآن شریف کے اللہ وی سرابیلهم من قطران وی سرابیلهم من قطران جامی و تواچوے دویلکل تارکولو تقول ما تتوي قرآن نلقيا إن جال لزم السبارة سرابيلهم من قطران وتقشى وجوههم النار مخ پہ تکس وزی نو اللہ بے جہنم تا گزار کی نو دا جہنم ورتا تا موی چہ دا سے اور ندے دا سے اور ندے دی کی بدی سوزی نو اسا جانا اللہ دے بنگو تا سو ساتی دے دنیا دا اور لنبی اثر چکی نو پس شیبانی کئی پس ارمن شاہ باز او دا سرمن دل دم دیر کئی دن نبیہ دوم را دل نی او دا سرمن دیر را دل کئی نا اللہ وی سوزی با پا دی اور کے نو سرمن با سوزی نو چھ سرمنو سوزی نو دلتا خدای پاک دے منگا اتا سو دا دنیا دا دی سوزی دو نمو ساتی و دا آخرت دا گی نمو ساتی سوزی دل دیر سخت دا گا دی نو چھ دا کلتے دی اسپتال تا دا کلتے دی آیات آباد کی اسپتال دی ڈاکٹر سے تو پتہ لگی التا اسپتال دی نو چھ بوئی زمی دا 95% او دا 80% سوزی دی رو گی گی دا او دا 45% نه زیات شي دا په دا وی یو 20% وی چې دین نه زیات شي دا روغیږي نه نو چې جهنم کې چې دوی سوزي نو بس 45 تا خو بس 20% سوزي دي نو بس روغیږي نه مر نه الله وی نه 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 وای قال شي کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیر حال یذوق العذاب کله چې دوی سرمنو سوزي الله وی بل سرمن وتا واغونده نو چې بل اوسوځي نه بل وتا واغوندې او زمنګ استاد سرمنده د غټ سړي سرمن به زما په خیال چې مله د سنتیمیټر خو به وي سنتیمیټر او د یو جهنمی د سرمنې موټوالی به رسول الله مبارک وي 15 سلوی غزوی کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا الا بدل کے وتا بل سرمن وتا واچوے اغه بل وتا سے مبتشپی سے پمارے پر قران کی نکلی دی
وی روزانه با هر جهنمی تا زر کرتی دا سرمنه چی یوغا بسوزی دا با چی یوغا بسوزی اللہ اکبر اللہ وی والتن ظلت سم ما قدمت دیگا دا دی آیات تا دی راولم دی سبا دا پارا دی سکلی دی نبیا با دی تگیشی گرمی دا دی گرمی دا قدم پا قدم و سات پا سات تاسو مبسکے او دا جهنم گرمی دا جهنم گرمی اللہ دیم تو ساتی ندی با تگیشی نا اللہ رب العالمین تبا اوی منگل اوبا او دو بونا مخی با اوگی چی قرآن شریف کی اللہ وی نا اللہ تبا وی خدای پاک مولا خوراک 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 پاتل لسم سبارک بیان دی اللہ با او یا زر کال بدوی اللہ تزر اللہ بوتی اقصہ ولا تکلمون ما سر خبر مکاوی نا او یا زر کال پس بوتی زورکی ولا خوراک نراوالا وی تینزیشتم سبارکم دیو غالباً پبلکم ان شجره الزقوم طعام الاثيم الزقوم انا داد جهنميان فراق الزقوم دا یو تریخ بوټی دی او طلعها كانه رؤوس الشياطين سوره الصافات کې چه دی داد جهنم پویخ کې شوی دا پویخ کې داونه شوی دا وی دا ولا راواله نو تریخم دی او غنیدارم دی نو چې دی خلیت ای وروا چی نو دقل تبه مارے کیون خلی نو دوی بوی خدای او بو او بو او بو نو او یا زر کالا و بیا اللہ توی او بو اللہ بو دی اقصہ ہوا لا تکلیمون خبر را سر مکاوے رک شے نو او یا زر کالا پس با اللہ وی زور کے ولو او بو نو راوالوی قرآن شریف او بو بے سوی حمیما و غصاخا حمیما و غصاخا ان یوم الفصل کان میقاتا الا حمیما و غصاق او بی ندی مگر حمیم و غصاق حمیم ستا وی حمیم دا جہنمی گورا اسا جانا چی دا بدنو سوزینو سر روان شی بی نروان شی او بیا چی لک پا دی بدن پا دی زخم بانی وقتی شی ناغی نبیا سی چی جو پیپ تی جو شی نا اللہ ویزا ورکے والے ورکے یشی دلی وین یو سوی والا ورکے دا جہنم یا ندا دا بو پیو سکی دا غوری قرآن دی زتا استاد بار بار وی بچی غوری زرت صد نا اول نا دا دای جسنا یا د یو پرزی کی سینا نیم لگیا قسم بالله دا قرآن کی دی قرآن کی الا حمیما و غصاقا ورکه ولا پیپو او وینی ولا ورکه نو الله و پرشتي وی ورکو ولا وی ورکه یو جام کی ولا ورکه نو چې جام کله رولی نو دام قرآن شریف کی صورت کہف راوالے وے وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ دا خود کی دلی تارکول دی دا سی بوی دا حمیم و غصاق پا خود کی دلی تارکول و پشان با آغا یشی دلی وی نو دوی با دا جام دی خلی ترانیز دی کن ظاہر خبر ہے چزو بس کم نو جام با دی خلی ترانیز دی کن نو قرآن شریف راوالے وے چکل دی جام دی خلی ترانیز دی کن وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ پدی شوند به دا جام نیخی چې د مخ دا سرمن به پاغی لوخی کی ورکو دا الله په قرآن کې نو چې دا قسم عذابونه ویرو تاسو د دنیا کې اس زا صدا بعض وخت خدای ما خدای ته چې خدای دې سوزیدونه وساتې بعض وخت یو سړی سوزیدلی وي نو موږ ته اکثر دا غره شي یاره استاد جی دعا کو چې الله پہ رحم وکړي یعنی سچ دی مل نو دوی به دا ټول جهنميان به یو وخت راشي نو د جهنم یو مشر فرشته ده یو مشر فرشته ده یو د جهنم به مشر فرشته وي یو به د جنت وي د جنت د مشر فرشتي سنوند تیمور جانا ریدوان ریدوان قرآن شریف کی دی او دا جہنم دا مشر پرشتی سنن دی مالک سشی مالک یا مالکو تینزشتا مصیبارا راوانا ہوں کنا لیقضی علینا یا مالکو اے مالکا لاشا اللہ تا لیقضی علینا چی پمون پیسالا دا مرگو کی بس مرگ راشی دا جنا خو مرگ کدی نو اللہ و تیسم ملا یموت فیها ولا یحیا نہ مرگ شتا و نہ جون شتا بعض زمان ما دی خبر لرا وستے اللہ وی اتقو اللہ ویرے گے والتنظر نفس ما قدمت لغت دی سبا دا پارا ما سکلی بس دا یو سوچ
دا یو فکر دا به زم دې زله کې راولم تاسو مراواله ما تاسو ته وی چې الله رب العالمین عجیب په سری مرګر چالشتا بس ما دې سبا د پار سکړي او اے یا ایها الذین آمنوا اتقوا ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اللہ رب العالمین یو عجیبا لپس روڑے دے چھ اللہ دا سنویلو شو چھ تا سنے قیامت دا پار آر یو قصو چھ ما سکلی دے فاللہ دا سنے دے غد نیویلی دے غد دے طالبان تا پتہ دے دا سبات ہوئی سبات یرماوی چھ دے والی روڑے دے نو یو رسالہ میں کہتا بس گورا چھ کم سیس پسے گرزے من جد دا پاو جادا چھ سب اسے گر دیا تفسیرونا میں ٹولو کا تلا تا ملونو شو خود پاکی اور رسالہ مخی لرا وستا او زمون دا دی علاقی اور دیر لی عالم تیر شوی دی مولانا شمس الحق افغانی سیب دا دی تو رنگزو اگر دا دی غد مانا اکلا دیر خشتے اکلا چی اللہ دا غد والی دا سبا والی رولی دی دا سبا نو گو رہے ماتو گو رہے منگ سر صرف دری وزی یو پرونے اروز وا یو پرونے لال یو ننے اروز او بلا سبا دا پرونے خلال بس خبر اتی رشوا پرونے رز بیا راضی تی دغا پارو جانا نا بس اگ تی رشوا با پرون سیم تاریخو 18 جولائی 2024 تیر بس دا بیا نرال کو راضی 25 کو راضی 26 کو راضی 27 نیو پرونے اروز واغا لالا یو نه نه روز دا دا روانه دا او یو سبا دا اوس دا سبا پته لگی دا سبا زما اوس تاسو پته لگی اے ډیر خلق شته داسې چې سار به نور لیدلی وی چې راوخته خو نن ماخام به اونی وینه چې دا دې پریوه ډیر خلق به داسې چې بیگا به نور لیدلی وی چې پروت دی خو نن ساری نور اونی دی چې راوخته نو منگ سارا بس نن رز دو دو سبا دا پارا ما سکلی وی دا غد زکال اللہ رولی دی چھ ما دا دی سبا دا پارا سکلی من سر غبانن رز دا دی نن رز کی دا سو چکا چھ ما دا دی سبا چھ دا کم را روان دی او پتہ نلگی چھ زبا بیگال ما خام نور پریوتل اوی نو کبو نوی نو سبا با نور را خطل اوی نو کبو نوی نو دقی سبا دا پارا ما سکلی دی دا پارا تیاری پکار دی دقی تیاری دا پارا اللہ منگو تاصل دی دنیا کے جن را کلی دی یو دیر وی سفر پا منگو تا سورا روان دی او دا سی سفر چی غن ختمی دن کے دی آگا سبا چی کم را روان دی غمی ان ختمی دن کے دی دا غی خاتمہ نشتا دا دنیا لکشان سفر وی خودے دیت منگو تا سو حج عمرو لبار بار بوتی دا یومی اش سفری لارشو زن سر پینزو جولی جامی نوی جولی کو دا ویان مراوانی او دا قشان دا کم چه دا حج و دا عمری دا شوقیان دی دویتا پتا لگی او زان سر سیزون نو یو سو دا میاش پا سپر روالی پیسیم زان سر روالی ولی دا سپر منگ تا مخی تا دی چی دی که ما تا تکلیف دیوی دی تا ما که ما تا راحت وی زما چاہتا ضرورت را نشی نو دا دنیا دا دا قلک سپر دا پار خمون سمر تیاری کن او غو گود سپر علا زوال سپر ا نہ ختمی دن کے سفر داگی دا پارا من سکلی اس تا یار من دیر کما کجو من دیر بے وقو پایو زمان دا دی دن پا دی بزرگانو کے بزرگ تیر شوے دے داگنو مو بحلول بحلول آگا مجذوبو مجذوب ستا ہوئی مجذوب دا زمان دا دی پیرانو صاحبانو یو استلالا مجذوب دیتا ہوئی چھ منگا دا کما کلو منگا دا کم چھ بے وقو پایو دا دنیا داریو نو دا کم مجذوب چھ کم بھی دیتا منگ لیوانی وایو لیوانی زکا آغا دا سے خبری کئی چھا آغا واقعی آخرت سرداغی غا تعلقی نو آغا پا آغی کی اپیت کی لگی ہے دنیا دار یو مونگ وطا دنیا پا نظر گر گور نو موائی دا کما کھان لے او اصل کی آغا دیر خیاری نو بحلول دیر زیاد خیارو دیر خشتو مزیدار خبری بے کولے دیر اعلا خبر بے کولی خب آغی با دا دنیا دار خلق نا پیدا لی زکا ناغم مطالق فرمائی و یو زل دا سی بازار تنو گوتا
چې بازار ته روته نو دا هارون رشید بچا و سره ډیر زیات خوخی و هغه ته پته و چې دا ښه سړی دی نو هغه چې بازار کې ولیده ورته یې بهلوله څه کې و یاره دې بازار ته روتم وی بازار کې خو بزرگان نه ګرځي حقیقت دا دی بازار ته بی ضرورت نه ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ټولو نه الله ته مبغوزا ناخوخه ناخوخه او الله ته بد شي زبک هغه کمه یو ده دا بازار ده او بزو بلاد الله لا اسواقها دا ټولو نه الله ته ناخوخه زبک هغه شي شي دا بازار ولې ده بازار ته ضرورت نه بار بزي خدا سے بے سنا استو دا دکانونو کې ناس تا کی نو دا غب لګیا دا سار دا بکین تر دا ما خان په پوری بده دکان ما کې تا قل قل خان ناس او دا یو با دا خو دا بل با بد او دا بل لګیا دا ځان خو دا بل بد بل لګیا دا چې دکاندارانو سره ناس کی کنه زویم چې خمز بوتا غا سودانی کلاشین کول کی اگر اشری او دا دا بس الک کور په کلار کې نه یا چې جمعات کې کې نه دا د دې خپل کې خبر کوم ما ټول دا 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 بوډاګان بنا سویم چې لوړې ځولان چې تا کور کې نه بد ناس به او د دې څه نه به منډ الک چې سونې ته جمعات کې کې نه نو بازارونو کې دا ناس اصلي ته خنه ده بهر کې ولی دارو دوکا فراډ ملاوټ چې د دنیا څومره آرامي توبونه یا ټول په بازار کې دومره دارو دومره ملاوت دومره دوکا دا پته قسم کوي نو الله تعالی خو قسم کده د بازار او الله تعالی خو قسم کغه د جمعات منګ دا خو قسم کې نه منډو او غنا خو چې الله تعالی د بسل تمزانه سو بار کې بالول تب ارون رشید وی دی بازار کې سکه و یاره یو خبر لرو ته میسلا و د دې مخلوق او د رب روغ اپو نو هارون رشید دوته روغ کې خو بعضی وخت خلق منی بعضی نه منی و یاو وی خالق منی خدا مخلوق نه منی زو ته مالک بازار پی دې راشي جمعه تا توبه او باسه الله تا منځو کې دغه کې روغ او کې دې الله سره نو خالق وی منی نه نم رسر روغه کوي خدا ظالمان بس ته گیا دې غا دوکي شاکي ملاوت حرابی توبونه دا کوي الله سره روغه نه نو یې روغه سوم دا پس بیا او کته مخبره کې دا سره روان دي ګور سومره دا عبرت خبره ده چې مخبره کې روان دي نو بیا وتا هارون رشید وی سکه بالول وی بیا د دې مخلوق او د خالق روغه کو د یې قبرونو والا او د خالق روغه کو وی ښا وی اوسوک منی اوسوک نه منی وی اوس دا مخلوق منی قبرونو والا خو خالق نه منی یو زلال دی لاندې دا کته بیا خالق نه منی ګوري نن د سره مقدر نن موقع نو نن تیار یو کنو دا هارون رشید وی یو زل راغی دی دربار ته نو هارون رشید سره یو یاره ادب ول پیسې ورکول او غبا ناغشتي نو دوی ته وی یاره داسې چل کوم چې دی پس طریقه باندې دی زر سوسیز ول ورکم نو د سرو زر یو چالی وا هغه ول ورکړه وی بالو لدا ول هغه ته زنالم خزا وی ځان سره کیدا وی ځان سره نیک دم خزا وی داسې ځان سره کیدا چې کو تانا بے وقوف او تانا ساده او کم عقل کم انسان او غلی وا کبیا تی مال بس هغه ویلې را خدا ځان سره کی خو ډیر موده تیر شو سموده پس خبر اورو شو یره هارون رشید بیمار دی او داسې بیمار دی چې د بستر مرګ باندې پروت بس د مرګ غا حالات بس دې زر تاسو ته راغې وخت کم دی مختصر را توې ما چې تاسو ته راغې وته هارون رشید ولی وی بیمار وی ښا وی څه چل دی چې بیمار څه به وشي وی په ډېر وی سفر روانې وی دا څه په سفر وی دا آخرت په سفر وی ښا دا آخرت په سفر روانې وی او کنه وی ښا وی دا دی آخرت دا پارا دی سو سورلی سو وینزی سو پیسی سو ٹاکی دا دی لیگلی دی واپسی دی کالا دا وی واپسی دا دی نه نشتا نوی بیا خود دوم را چپو گود سپر روانی نو سو پیسی ٹاکی سواری وینزی دا دی لیگلی دی
وی غور تا بیا د بی وقت تو خبر شروع کړه آگے سفر کی ددی سیزن ضرورت نشتا ائی کہ دنی کو اعمالو ائی کہ د منزونو د دسونو د دی ضرورت تے د دی وینزو د دی غلامانو د دی اسونو د دی پیسو ضرورت نشتا وی خا وی د دی ضرورت نشتا وی نا وی خا وی استما سره یو امانت پروتو او تا ما ته ویلو چې دا د سرو زرو چاله باغ او چاله ورکه چې زمانم زیات د زمانه زیات قمقل تیو بی وقت تی وی څنګه وی ګوره د دنیا لک شات سفر وی او تکلت لی نو مخکې به د ځان نه پروتوکولو لیګا علامان به دی ولېګل عسکریان به دی ولېګل پولیس به دی ولېګل زی به صفا کو بیا چې بتلی دا هلته به انتظام برابر شو او دا د خوراک انتظام او دی د سکاک او دی د املاس دی او دی بیډروم دی او دی ګیسټ روم دی او دی پلان کی دی بیا بازار سره دی وینځ دی بوتل چې دی به زما خدمت کوي نو د دنیا د لک شان سفر د پاره به تا څومره لوی تیاری کړو او نن د آخرت پاغې لوی سفر چې داغې نه واپسي نشته هیڅ تیاری نشته نو تا نه بی وقوف انسان بل نشته چاله دی واله دغه حقیقت ته موږ ټول بی وقوف وایو او رسول الله مبارک هم دا وایي الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت او خيار کس آغا دی چې د دې سبا د پاره ځان له سغم کړی او قمق الانسان آغا دی چې دنیا په دې دغه باندې دغه کوي چې یاره بس الله ډیر رحیم او کریم دی او بس الله به میو بخي او دنیا کې اس عمل نه کوي دا ټول رقم اقل ترین انسان نو زما عزت مند ورونو ولتنظر نفس ما قدمت لغت الله وی تا دې سبا د پاره سکړی دی واتقوا الله دې معاملې کې الله وی ما نو یریګا ان الله خبير بما تعملون الله وی چې تسکه کنا ننن خدا ارچانه پټه گناہ کے دا پلار نیم پٹا کے دا مور نم گناہ منگا پٹاو منگ ٹول دا دا خزے نیم پٹا کے بعضی وقت ساری پا موبائل لگی آئی چی خزے رانے نو دیزر موبائل لگا کی بچے رانے نو دیزر موبائل لگا کی دا گوی نزان پٹے دا گاوانڈی نزان پٹے دا رشتدار نزان پٹے اللہ وی دا ارچا نزان پٹاوا و ان اللہ خبیرم بما تعملون ستا دا ہر عمل نز خبردار تا چی سکے ماتا مخامت عمل خو پریدا چستا پدی زلک یو وسوسا رالا دام پریدا چستا پدی زلک پا مستقبل کی کما وسوسا رازی و تتنی خبر اللہ وی زدہ غیرم خبری ما نبی سنگا پتے واتقو اللہ ان اللہ خبیر نمات نظام عزت من درونو دنیا یو صور از عارضی جن دے اصل جن آغا جن دے دی دا پارا دی سوچل کلی دی تکا اللہ وی لک شان سوچ کوا لک فکر کوا او سوم رہے چی دا فکر دی زلک راغی وست کامیان تا سر بالائی تا اگٹ ہے لان منگ دا سوچ و فکر دی سرشتنا دا دی دا پار ضرور رو دیتا سو خبر رکو تا سنن چی دا سوم رہ دی جماعت کے ناس یا بس دا ما دا غون تقریر بس یو لخت کدا پریدا بس دا یو خبر ازان سر یو سے دا یو خبر ازان سر یو او قسم بالله ثم قسم بالله ثم قسم بالله درې ځله مې ته قسم وکړه کو زما په دې یو خبره تاسو ما په خپل عمل وک قسم په خدای دنیا م کامیاب او آخرت م کامیاب دنیا م کامیاب او آخرت او غډي ولو کې معمولی عمل دی صرف درې منټه وره کوي صرف درې منټه بس درې منټه را نه غواړم دا درې منټه وا دغه کې اگر دری میں تبس سو کے او سو برا وقت کے پشواروس کی سو گینٹی دی وہاں گلے جسے چوبیس او پیو گینٹا کی سو مینٹا دی ساٹھ شابا نو چوبیس نا پساٹھ کی ضرب ورکا نو دا دین چودہ سو چالیس چودہ سو چالیس مینٹ جوش غالباً چودہ سو چالیس ساٹھ نچی په چوبیس کې ضرب ورکې نه د دې نه چودہ سو چالیس منټ جوړ شو ٹھیک شو چودہ سو چالیس منٹ د نن نه دې وخت کې دا دی یو نیمه بجه ده تقریبا سبا یو نیمه بجې پورې چودہ سو چالیس منٹ دی په دې کې رانه سو منٹ خو عالم جواب راکې مالا ویښ شه سړیا ګرمي خو یوازې تاسو نه کیږي تاسو خو غلي ناسې په کې زه خو چې خبرې وو اوس سره آواز دا شابه می ټوله لمدوي جواب را لے لگ را کے پا دی چوبیس سو چالیس منٹ کے زتا سو منٹ اگوالم آواز سمرا نگئی
پدی چوبیس سو چالیس منٹ کے رہنا سو منٹا گوالم سو منٹا شاباس بس دادری منٹا را گیا دادری منٹا لکشان بتا سو ہر کل چیتا ستا ملوش ہر کل سار گرما ما خام ما سوتن پیشمنی چہر منٹا دادری منٹا ملوش پدی سر و لکشان سادر ہوا چاہے او دا سوچ پوکے جزی دنیا ترالا دنیا ترالا دقا دیوس پرشتی را لی مانا سا دی او دا پرشتی خوب رازی خام قایو زا پرشتو را نسا واقش تا زنگدن می شورو شو وی آغا دی بچیم جالی خزم جالی علی کوی راوائی لی ملی راوائی لی پلان کی مرا لی ملی راوائی لی وی لمبولو لی را واقش تا پتختی واچو لی نا سوچ کوئی زان سر زبان کنتا تو کن علی کا جامعی تیو باسی یار کمیس کو تینو اوش لیوی پا دی منز والی دا کمیس اوش لیوی دا با کی گی دا با کی گی منگو تاو سر دا کمیس والی اوش لیوی دا کمیس تینو دی کمیس اوش لی دا اللہ اکبر پا دی بدن والی لگا کپلا واچے پرتو گم لار شو بربن بے سہار اپری واتی چی اس قسم ان لاس خوزولی شو نقپا خوزولی کن خدا علی ویلم بارے ویلم علی کفن و سمرا خشتا خشتا جامی دا نن پلانکی کارتن دیو دا احمد کارتن دیو دا پلانکی کارتن دیو بس آگا دا سان آگا کپلے را واگشتا سان کپلے کئی واچ ہو لیم را بند دیکھ لیم سارے مطلع پی مطلع اللہ اکبر دا بکی گی رولو قسم پخدے دا بکی گی دا کین دا سو چکے راوائے لیکن خدای پاک مو بخا دا پلان کی جنازه را واغشتا زان مغبری طرف آگه دقا دی اعلانی را لوکن او دقا دی جنازه او دری دا خبر کی کی خود او معصوم را خکولی خکولی کپلی چولی دی یو زن لکا دا سان دا کپلا با مچو دا سوچ را ولی معصوم را خشتا خشتا بالختونو بانی خوبو نکلی دی علکا دا خورو اغا بالخ والا جو که هم چی ملوشی و کمی دی و پسی طبعه که ده او سوم را خشتا خشتا کمبلیه چو بستریه چو کومونه نخور رو داوتا و آچه او پس سوم را خکولی خکولی گردو که سپرونه کو دا پلانکی گردی دا پلانکی دا که سپرم دا که دا جمعه دا خپل کت کی دیم نوری باری خپل کت کی دیم نوری دا جمعه تاوی کت والا رو دا جمعه کت کی دیم پاگی که یا سوم را خکولی خکولی سپرونه پا موتر کرد طبعه را پسی که خوده خوری روانی واچولی لعلان خلق بس زو یو زمان اللہ دا صرف دا دری منٹا تا سونا والم یہ را چی پا دی جمعات کے سمرا ناس شو رب سر با وعدو کو چی پا روس کی با یو دری منٹا دا کو انشاءاللہ او آئے انشاءاللہ کو پا حقیقت کی مقلل زمان دی دا خدای پا ذات بانی قسمی دنیا ہم کامیاب دا آخرت ہم کامیاب دی او کو ام نقلل ام دق دا دنیا پا خرمستو کے با پیبم نو یو صابرانه تری چې په کم حالت کې وتلی خدای دا دغه سبا دا پاره مونږ او تاسو لا هغه سوچ توفیق را لسی په دعا کې الله زنګ په حال باندې رحم الله زنګ ګناهونه معاف کی فل رحم او فضل او کرم را باندې کی او دا دغه سبا دا پاره خدای پاک مونږ او تاسو لا سوچ توفیق را لسی په الله رب العالمین دې دا دغه قبر او دا حشر او دا نشر د خپل کولو د پاره مونږ او تاسو سوچ را نصیب کی او بیا د اداغي مطابق چې کم اعمال دی الله دې غم را نصیب کی دعا لو جهان او خیر دې الله زموږ او تاسو نصیب کی د هر قسم آفات او بلیات او مصائب نه دې الله مونږ او تاسو محفوظ کی څومره بیماران دې الله ټول له صحت ورکی څومره مردگان وفات دې الله د ټول مغفرت نصیب کی څومره بی اولاد دې الله نه کمال اولاد ورکی څومره قرضدار دې الله دې د قرضونو نخلاص کی او څومره د چا صد ظلم را دونه دې حاجتون دی او شری مقاصد دی کو دل تناس تی مخامخ او کو دی شیشے پر در یبانی ہو ری اللہ دا طول شری حاجتون شری مقاصد دخپل پٹو خزانون برابر کی برحمتی کا یا رحم الرحیم